لك بك يا جاكري وان كارو او نو ايو ستاي نبيس دابا سي بلار راوستو يا ياخي يا ياخي تي دا نبيس دابا سي بلار ولي راوستو ستاي دي دا تا بارون وهلو هم وركانو كلي يا لك ما اشتري دي تا بارون دا نبيس ولي وخلو سلام كاكانو دي هم ورك نكي كنا يا هم ورك كلي اچي شي و سلام كاكا دا هم ورك مطلب دادي دا كور كارا یله ماسترین استاد دې خو موڅه سکاري دې چې د سکون راشي نو ما په شي په دې ته جوړې لودي او ما ته د دوه پنځه غیاو دی بي او دا یې اسکه د ماجیګر د شیرخان د دکان نه پم کوته لودي نو کارونه ته څه دا وې یاره شرمون کاکا سو وای خپل نه شرم کاکا فلمې خو دا یم زما د خو مرګ نه دا مطلب نه دی دا ته څه وې کوره ماسته چې دا به اخیری خبرې یا به زما خوم وکړې یا به ستا د کور کارونه کوي دې ما سبق له رالېږلي دي ستا د کور کارونه نه کېنه بچي او د چا خبرې وو نه دي چوټې کسي د کور ته راځه ویم ولو دا راته ووایې چې نن به څه وایو استایي جنت نالین خدا را تو وایه چې زمون په ملک کم سیز ډیر پیدا کیږي استادی چینی چینی څنګه ډیر پیدا کیږي استادی زما مطلب دا دی چې لکه غوړی نی بجلی چینی ګیس چینی اوړه چینی او بیا په تیرا تیرا کې چې ان مان نه وي کم څه سر کوزیا زما مطلب دا دی چې زمون په ملک کم سیز ډیر پیدا کیږي هغه دی غنم پاشا لیکا دارا تو ہے جی پان جمع چی سشو استادی یا اولاس شاب باشا لیکا ماشا اللہ تو غدیر تک رشوی خمیت کی ہاں تکرہ نہ دی استادی بی پینزرو نہ دی اشپک خوین دی اور روزانے پلار زیری اخلی یہ لیکا او پلار دی سے کار کئی اندہ کا کار کئی کن استادی سو مطلب ہو ویم استادی سارو مہم پلار زیری اخلی ما شمان ایڈیر لات وقتی چپ شما دا خودی بنده کا تو پاشا ویم دارا تو وجی دا انگریزان زمون دا ملک نچا شرلیو نا استادی چا شرلی نو خو خود ورده بی کو دا 1948 نمخ کرا نغلی نمون دا بنور خامندانو کو خمال دارا تو وجی چی تاسو قدی ازم پیزنه اوجی دا شوکو استادی دا زمانی کو موڑا گڑی واری موایا اگر شنگستانی کو یرا استادی اروز را تا پلا قیسا کولا چا قادی آزم زمانگا باباو چم سے شیر کوزیا قادی آزم زمانگا طول باباو زکا چی زمانگا پاکستان پازادولو کی غٹ کردارو ولو ویمتاس و ازادی پیزنے چی ازادی سمرا لوی نعمت تی ناجی څه مطلب نو استاد سکول کې راستا د لاس سټ نو شو غرالي او په کور کې د پلار د لاس ټونګي نو شو اچولي زمونږ نه خو تاسو سم کشمیریان جوړ کړی دي ولې شمړه وړو غم د دې جملې ترجمه وراته سوي کو کی ایک غني جنگل میں اچانک ایک بڑا شیر نمودار ہوا استاد زویم نو استاد زویم ولې شمړه استاد ما درازي زویم ولی سے شر کوزیا یہ لگا باٹی کولا ترا تا دی ترجمہ او کا استاد جی دگا نو پے زنگل کی پچینک باندھ ناز یو وزمری مردار شو غلی شبی وقبا دا د بل چا په مخ کیو نه و استاد جی بل چوک دا سے دا وڑو پشان تا پوسم نہ کای کنا واو میں استاد جی ز سلام کو هم د سکول چا چا سلام کا کا یاده یا ترولی خبره خو دي ټیک تا وی کا ډیر خوشالي دي وی پتړا کور وی شي قیمه قیمه شي دا ما شوم می درله داخلي لرا وست دي ته پاشا لګه کښ ما چو سچاري استاد دي چار دو هوسا ته په خپل وای چی سنگای کینه نه لګه خرا ولی شمانه مشروط له استاد دي چاړه دي هغه وای سچاري هر ته پاس بګل گنجا دارا تو اچ رشنی پالی رنگ سنگ وی استاد اسرا اینا لے قخرو یہ لے کنا پسا تو پاسا دارا تو آیا چی تی ہندو نی نا استاد جی میں تی ہندو نی نا استاد جی مسلمانی ما پینزے والا وقت منسکو ما رکشا ملا تی ہندو